اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا وأصحابه وأزواجه أجمعين. محترم مسلمانان دا ډېر بهترین ورځې دي او ډېرې قیمتي ورځې دي. جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائے وَأَوْسَطُهُمْ مَغْفِرَةٌ، دا منزل عشره دا د مغفرت او د بخښنې ورځې دي. نو محترمو دا ورځې په لاس باندې راتلل بیا ډېر ګرانه خبره ده. که چېرې زموږ نه دا موقع ضایع شوه، الله دې نه کړي. نو حدیث کی راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دا لویا بدبختی دا لویا محرومتیا ده. دا لس ورځې چې کوم دي دغه منزل عشره دا د مغفرت ورځې دي. په دې کې الله جل جلاله انسان اعمالو ته او د انسان اقوالو ته او افعالو ته ګوري او د انسانانو مغفرت کوي. په دې مغفرت کې یوه خبره ضروري ده چې دا مغفرت کومو خلکو ته کېږي. په دې کې دننه د دې بندګانو خپل کردار او خپل چې کوم دی اعمالو دخل دی. اللہ جل جلالہ بندگانو ته د بخښنې اسباب راغلي دي. د هغه اسبابو د وجې نه دې روژهدارو ته یعنې په دې ورځو کې الله رحمت انتهایي په توجه باندې او هغه عملونه خپلول پکار دي چې مونږ د دې قابل شو چې الله زموږ مغفرت وکړي او زموږ ګناهونه معاف. هغه اعمال خپلول پکار دي هغه چې کوم د وجې نه الله د بندګانو مغفرت کوي. سره جدوجہد محنت او کوشش به انسان کوي. بغیر د کوشش او محنت نه انسان بلاس باندې هیڅ ناراضي. او په دې ورځو کې محنت قدر او قیمت انتهایی سیوا دی. ځکه حدیث کې راځي جناب رسول الله صلی الله تعالی علیه وسلم فرمایي دویم د دې عشرې اعمال چې په دې عشره کې کوم کارونه ډېر کول پکار دي. دوه خبرې شوې. اولنۍ خبره چې هغه کوم عملونه دي چې هغې کولو د وجې نه الله دې بندګانو مغفرت نصیب کړي، ګناهونه معاف کړي. دویم نمبر هغه عملونه هغه کارونه چې په دې عشره کې هغه زیات کول پکار دي. حدیث کے راضی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے چې په دغه میاشت په دې ورځو کې په دې عشره کې منزل عشره کې تلاوت کثرت پکار دی چې تلاوت کې انتهایی زیات وشي او په دې باندې الله جل جلاله به انتها خوشالي لري. د الله د کلام تلاوت باندې الله جل جلاله د دنیا د کائنات تمام عملونه دغه عمل الله ته خوښ دی. په دې عمل باندې الله زیات خوشالي. یو روایت کې راځي
हंबल रहमहुल्लाह, इमाम मालिक रहमहुल्लाह, अल्लाह जल्ल जलालुहु दीदार इकड़े रहू की योगम सजदा अल्लाह जल्ल जलालुहु ने योगम सजदा तपोस कर अल्लाह हर कम जो अमल है जिद बाकी ज्यादा बंदर खुशाली योगम सजदा अल्लाह जल्ल जलालुहु ने जवाब देते जिसको ज़माना कलाम की दावत से वस्त دا خبره چې د موقع وکړو چې الله دې دا څنګه کیږي هغه احباب قران کریم کې وایي دي چې الله وی زمان دیدار یو تن هم د کړه بیا پر دې ورچا د پردې نه هټ پردې نه دیغه نصیب کیږي دنیا کې او بل دا خوب چې کوم دی دا یو عالمي مثال دی خبره ما دا کوله چې په دې ورځو کې د قران کریم تلاوت ډېر زیات پکار دی په دې باندې الله ډېر زیات خوشالي کوي اولنې د دې عشرې عمل دی چې دا د مغفرت عشره د رسول دی په دې کې د قران کریم تلاوت ډېر زیات پکار دی دویم عمل چې په دې عشره کې ذکر او اذکار ډېر زیات پکار دي په دې عشره کې ذکر او اذکار ډېر زیات پکار دي دا د مغفرت ورځ دی کوشش دا پکار دی چې 24 घंटा چې کله انسان په خپل اختیار کې په خوب کې مناسب کې دی فرضي عملونو کې دی خپل اختیار کې چې بکار چې هر یو مسلمان د جبر چې دا د الله په دینونو کې یو سره سي تعلق لرونکي چې وایي د بابا ذکر انتهایی ضروري شی دی په دې ورځو کې دریم نمبر عمل په دې ورځو کې چې اخبارونه چې کوم ماتحت خلک دي نوکران دي کور والا بچی دي ګاونډیان دي هر څوک چې دي وستانه کمزوري دي ستان ماتحت دي هغوی نه بوجونه سپکول کارونه سپکول عام تر دې پورې دا دیوبند یو لوی عالم دی ودا عشره ودا دا مغفرت دا ورځي وي زوی دې کتل پیټ راوستي خپل زوی دې پلان سپینګری سوچو چې جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول صفات کوي دا خپل هغه هغه زما خو نه غلامان نشته هیڅ نشته چا نه پولیس پرته راشه زما دې زوی دا پیټ راوستي خپل زوی دې پیټ وسره دې ولا مطلب دا چې څنګه لیول باندې کور والا سره هغه نه چې کوم دی بوجھ پرته هغه سره کور په کارونو کې مدد کول خوش اخلاقی وسره هغه ته په غلطیانو باندې صبر او تحمل کول خپل بچو سره بهترین رویه ساتل और مثبت انداز کی بچے کو کول کم ماته هدي په خو الفاظ وکي داوم یو بوجھ پر کول دي د مسلمان یو ګاونډي نه کمزور دی هغه سره په خله ور باندې خبرې کوي دریم نمبر عمل د دې عشري چې په دې عشره کې هر یو مسلمان له کول پکار دی چې خپل ما تحت خلقونه چې کوم انسان ما تحت خلق دي او یې بوجود سپر کول
سلورم نمبر عمل چې په دې عشره کې هر یو مسلمان له کول پکار دی هغه دعا ده. دعا ډیر زیاته وختل د الله دربار دا عشره دا د مغفرت عشره. دعا بارے کی راضی دعا نو بہترین چیز دے گا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمر لڑوا وہ رخصت کے شو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رخصت کلچ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رخصت کو آواز کو یا اخیا لا تنسانا فی دعائک اے رورا خبردار بولے ماں پہ دعاگانوں کی چلتا ہے سوک دے گیا اچھا کر دیا حیران دعانو جان صلاح کے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امام الانبیاء ہے. لیکن دعا اہمیت مانتا دخل دعا قدر و قیمت مانتا دخل دعا سوڑا روی سیز دعا التاکید ویخبر خزنة دعاء كوا طوبى لهم دعاء كوا كل گاونڈر لهم دعاء گانی كوا اخبر دشمن لهم دعاء كوا چلال ور ہدایت کوا. دا سلور عملون شول. پنځم عمل د دې عشرې صدقه او خیرات زیات کول. دا پنځه اعمال دي د دې منځنۍ عشرې چې دا په هر یو مؤمن مسلمان باندې د دې کول ضروري دی او زیات کولې پکار دي. د قرآن کریم تلاوت ډېر زیات پکار دی. دویم ذکر او اذکار ډېر زیات پکار دی. دریم اخبرونه ما تحتنا بوجونس پر کول پکار دي او سلورم دعاګانې کول پکار دي او پنځم دا چې صدقه او خیرات کول پکار دي. دا د دې سری عشرې